په دې روژه کې زما طریقه کار داسې دی چې ماښام اذانونو نه نیمه ګنټه مخکې زه کور ته ځم روژه ماتې دپاره. نن مې هسې زړه وغوښتله چې لږ غونډې کې وختي لاړ شم. کله چې د دفتر نه بازار ته کوز شومه ځان دپاره مې څه څیزونه راواغسته روژه ماتې له. د یو ځوان سره مې لیدل کتلو شوه چې 15 نه 26 کاله 28 کاله پورې د هغه عمر و. ما ته ویل زه تا ډېر زیات خوښوم، ستا ویډیوز ډېر زیات ګورم. نو ما ډېره زیاته هیله کوله چې زه به د ده سره کله ملاقات کوم چې د ده نه زه لکه غونډې کې مشوره واخلم چې یوه ښه مشوره راکړي. ما ورته ته د کوم ځای؟ وایي زه د څښاکوټ یم، بټخیله کې په میګا مارټ کې کار کوم په یو دوکان کې. مې صحیح ده. تنخوا وایي 12,000 روپۍ اخلم د میاشتې، سهار راځم ماښام ځمه او 2,000 روپۍ نور هم پیدا کوم. تقریبا دا شوې 14,000 روپۍ. د بټخیلې نه د څښاکوټ نه بټخیلې پورې 1,500 روپۍ کرایي ده، بیا د بټخیلې نه 1,500 روپۍ څښاکوټه پورې ده، دا شوې د ورځې 300 روپۍ. نو ما ورته مې داسې مه کوه، ته ولې ځې مه ځه پاتې کېږه دلته. وایي زما والد صاحب وفات شوی دی او کور والا مې ده، مور مې ده را سره او 2 مې بچي دي او یوازې دي هغوی، نو زه به خامخا ځم. نو دې وخت کې دی 9,000 روپۍ کرایي ورکوي. کړی ماسټر دی 14م، ښه تکړه سپینې ښایسته کپړې اچولې وې، ځکه چې نن سبا ځوانان دي خامخا د هر چا په زړه کې ارمان وي چې دی ښه وګرځي. معاشره ده، هر انسان غواړي ښه وخت تیر کړي. سفید پوشه خلک دی داسې چې چاته لاس نه نیسي، ډېر ښه ژوند تېرولو کوشش کوي، خو د بده مرغه حالات داسې دي. نو بیا وایي چې ما سره 15,000 روپۍ پاتې کېږي. دې وخت کې چې ما کله دته لږ نظر وکړو، د ده په لاس کې 15 کیلو اوړه و. مې دا اوړه دي په څو واغسته؟ وایي دا مې واغستله په 800 روپۍ باندې، په 800 روپۍ مې وایي دا اوړه واغسته. نو د دې نه ته اندازه لګوه چې داسې په زرګونو زموږ پښتانه رونه په داسې حالات کې ګرځي چې هغوی ماسټر هم کړی، د هغوی سره ډیګري هم ده، خو د بده مرغه د ملک حالات داسې دي. ملک باره کې زه هېڅ ویل نه غواړم، ځکه چې ملک هر څنګه دی زموږ ملک دی، موږ به ژوند تېرو دلته چې هر څنګه وي. زه د خپلو پښتنو ورونو ته ریکویسټ کوم، هغه ته چې کوم صاحب جایداد دي د هغوی سره پیسې هم شته، مال هم شته، دولت هم شته او غټې غټې دعوې کوي. د دغه خلکو نه چا د جومات په نوم ویوړې، چا د مدرسې په نوم ویوړې، چا د جهاد په نوم ویوړې او چا د تبلیغ په نوم ویوړلې. هر یو سړی راځي او یو خپله لوبه چلی، یو خپل سیسټم یې روان کړی دی. داسې چې کوم سفید پوشه خلک دی دا تباو برباد دی، دوی ذلیله شوه، دوی رسوا شوه. هغه فیلینګس که تاسو زما په ځای باندې وایي، یقین وکئ چې تاسو د زړه نه به وینې څڅېدلې وي. کوم فیلینګس چې ما ولیده او ما وکته، نو په هغه وخت چې زما څومره وسو او زما له څومره کېده، نو ما خو د هغه سره وکړله. باقي زما دغه وسو چې ستاسو مخې ته زه راشم او تاسو ته ووایم، هغه خلک چې د چا وس کېږي چې زکات یې په خپل لاس کې نیولی دی کلک، که ورکوي 50 روپو نه سیوانه ورکوي، که خیرات دی هغه دی نه ورکوي، د منزلو نه زور ورکړی، د عمرو له زور ورکړی، د حج له زور ورکړی دی، صرف د جنت ګټلو دپاره د خپلې هلې ځلې کوي او خپل کوشش کوي. خو سوال نه پیدا کېږي چې ته جنت ته لاړ شې، ځکه چې دا جنت د مړي په خېټه نه دی پروته. ټوله لوبه ستا د معاملاتو ده او معاملات د ټیک نه دي. که ستا معاملات ټیک وې، نن به زموږ دا ځوانان سروالي بروالي نه ګرځېده. دغه خو ما یو ولیدو داسې په زرګونو پښتانه چې دي ګرځي را ګرځي، نو چې هغه ما په دې بازار کې ولیدو، د هغه به خپل کلي ته تلو، څښاکوټ ته دی تلو، د ده په دې زړه کې څه احساساتو څه جذباتو. ما ته وایي ماله مشوره راکړه، تله به زه څه مشوره ورکړم؟ آیا زما مشوره د ده وږې خېټه مړولی شي؟ آیا زما مشوره د ده جب له دومره پیسې راوستلی شي چې د ده کوم ارمانونه دي چې هغه باندې دې خپل ارمانونه پوره کړي؟ د ده د مور چې کوم ارمان دی، د ده د بچو چې کوم ارمان دی، د ده په زړه کې چې څه خواهشات دي، نو داسې انسان له به زه څه مشوره ورکړم چې هغه 14,000 روپۍ اخلي، د کورې دغه حالات دی، د هغه فیملی دغه حالات دي، ځکه چې سپورټ یې نشته، تعلیم یې کړی دی، نوکري نشته، حالات خراب دي. دغه وخت کې د انسان مایند هم ونښلي که نه، دی ډېر څه کولی شي، خو دی سټک شي، دی ونښلي، دی هېڅ نشي کولی. دا د دې معاشرې د خلکو د وجې نه، ځکه چې نن سبا بې شرمه خلک زموږ معاشره کې ډېر دی. چا په لاس کې ټوکرۍ نیولې ده او چا په لاس کې پیډ نیولی دی، د څه په نوم باندې دی راټولی، خو د دغه ځوانانو به څه کېږي؟ برای کرم کم خلک چې ستاسو سره کار کوي، دوی سره د زړه د خلاصه مینه کوئ، د زړه د خلاصه دوی سره امداد کوئ،
چې معاشره کې داسې خلک ختم شي. یقینا که داسې خلک راچوت شوله دا بیا ډېر غټ نقصان کوي، ځکه چې د هغوی سره د خپل عزت غم دی. بې عزته خلک خو ډېر ګرځي، سهار نه وره تر ماښامه پورې دا پیشه جوړه شوې ده چې په څه نه څه طریقه د خلکو جب ووهي او پیسې ترې واخلي د څه په نوم او د څه په نوم باندې. نو برای کرام خپل زکاتونه په صحیح ځای کې ورکئ، خپلو ګاونډیانو له یې ورکئ. څومره چې ستاسو نه کېږي د دې خلکو سره امداد وکئ، خاص طور سفید پوشه خلکو سره چې چاته لاس نشي نیولی او ته یې ګورې تا ته دې سوټېټ بوټېټ ښکاري خو ته د هغه د بیکګراونډ نه یې خبره. دغه زما احساساتو ستاسو وړاندې ما کېښودله او جنت نه په منځونو دی او نه په اودسونو دی، نه په حجونو دی او نه په عمرو دی، دا دی په معاملاتو باندې، دا دی په احساس باندې، دا دی د بل درد په خپلولو باندې. خو افسوس چې په هغې باندې موږ نه پوهېږو. که په هغې موږ پوهېدو نو زموږ په معاشره کې به داسې ځوانان خوارېدله نه، داسې ځوانان به ذلیله کېدله نه. نو زه اوس حیران چې د داسې خلکو به کېږي څه. کله کله مې دا زړه وایي چې دا زه څه کوم دا هر څه پرېږدمه او راشم د خیر ښېګړې د کارونو له چې هغه بیا وګورم نو هغه هم خلکو داسې کړي دي، نو که زه راشم زه به کومه توره وکړمه. ځکه چې دا شته خو لګیا دي، ډېر ښه ځوانان پکې لګیا دي، څوک د څه په نوم څوک د څه په نوم. نو چې زه راشم زه به څه توره وکړمه. څومره چې ستاسو نه کېږي په خپله باندې وکئ، دا د خپله لاسه ورکئ، دا خیرات صدقات په صحیح ځای کې ورکئ. 50 روپۍ زکات مه ورکوه چې څومره زکات په تا راځي دا په لږو خلکو باندې تقسیم کړه چې د هغوی لین دین پرې روان شي. نوم مه کوه، دکاوه مه کوه، یو سړی ځان ته سر ټیټه کوه مه، سترګې ښکته کوه یې مه چې الله داسې جنت درکړي. صرف په منځونو باندې جنت نه دی.